په دغه جلسه کې به قاضي رشید صاحب شرکت کوي، کوم چې زموږ تحصیل الیکشن ته ولاړ دی. مونږ د ویلج کونسل جبن کارکنان هغه ته خوش آمدید هم وایو، ویلکم وایو، هغه ته هرکلی وایو. انشاءالله دغه به مونږ په درناوي باندې دلته استقبال کوو، او په دې پروګرام کې به سید بختیار مانی سابق امینه اب هم شرکت کوي انشاءالله، مولانا جمال الدین صاحب، امیر جماعت اسلامی ضلع ملاکنډ، محمد طاهر رئیس صاحب او صدر سیاسی کمیټي، او فضل وهاب بھائی، ان شاء اللہ تعالیٰ ٹول ذمہ داران بہ زمنگ پدے جلسہ کی شرکت کی، اور پدے جلسے تیارے والے سرا پدے ویلج کونسل کے د جماعت اسلامی پہ کارکنان کے، اور پدے حلقے اثر کے، ان شاء اللہ تعالیٰ یو عظیم جوش و خروش تھے منگ جی پدے سو روزے کیوں قتل، اور پدے جلسہ کے بہ ان شاء اللہ پہ کثیر تعداد کے منگ زوانان او ینگ الکان هغه د خیر سره د دې اسلامي انقلاب د پاره، د اسلام د دین د سربلندۍ د پاره په دې جلسه کې شامل وو، او ان شاء الله تعالی په دې الیکشن کې برپور انداز باندې مونږه جایزه اخلو. حاجی نور زمان خان صاحب شکریا ادا کوم چې د کارکنانو د درسې د پاره چترال ته تلو، او واقعا مو ته پېښو خدای هغه د پاس هغه دلته کې راغی، او زمون سره د ویلج کونسل چې کوم امیر صاحب دی هغه او د هغه سره ټول ټیم موجود دی. نو دا کارکنان په دې جلسګاه کې موجود دي، دوی دلته جنډیم لګی، پلیکسونم لګی، او سبا به ان شاء الله د خپل قائدینو په عظیم شان انداز باندې 4 بجې چې کوم د پولیسو بابا بکر صدیق جمعه ته ته مخامخ شروع کیږي. د جماعت اسلامي چې سونه کارکنان دي، خوښه زمون په ویلج کونسل کې هغه تم خصوصي دعوت ته، او زمون د ویلج کونسل چې دلته سونه مسلمانان رونه دي، او د دې کلی مسلمانان دي، هغه تم خصوصي دعوت ته چې په دې جلسه کې زمون سره شرکت وکړي، او زمونږ دا پیغام چې کوم دی دا واوري. جزاک الله. زه د ټول مرګرو ته جبنو پاټکو بیجیګرو چې سونه جمعستامي مرګري دي، نو سبا د خرنګ پروګرام دی، دلته جلسه د برابر 4 بجو به شروع کیږي، د خیر او پشپک بجې به ان شاء الله ختميږي. نو ټول جبنو مرګرو ته زمې ما پاټه کې نه ما مرګري چې پاټه کې مرګري بغیر پاټه نه ما مرګري شته، هغه به ان شاء الله راځي، او سبا خپل پروګرام جوړو، او باقي د موږ د کو اجرې نه والا اوس مرګرو ته مانځي کې وي 4 بجو راغونډيږي. 400 کسانو ته بلاغه ان شاء الله راولم، او بس علم خزا تا علم کامیاب کا، او ان شاء الله بخدا بریا دا کی دا خیره، من ان شاء الله بری گټو دا خیر ان شاء الله. جو مسامی دا سے پارٹی دا چنل پر چترال کم بس کیرو دا پورن سره چترال تسار من یو اشتدار مړو دا کو چې بجو مسامی پارځ کی گټی چترال کې مبل کا سیټونو گټلو، ان شاء الله بخدا بریا دا کی من سره پراته نیو خپل بلګو او خپل بخرو دا خیره، او ان شاء الله چې پدی جبنو پدی بیجګر او پدی پرسه وبا سر مور خدمتي ادا نه خرکی ورتیری دوبندی درګی چې سونه د ما منډی د ما د بچو منډی او د ما د جمعستامي سونه مرګری دا ما سره منډم وای ادا سر زیرا خیره. سلام.